یہ شورج بے غریب ہے خورا لزڑو چودو دا پزوانے مسافر خورا په شادي ته باندې زړه په تاسو سره ډېر خپه کېږم. بچیا خپه کېږم خو خاص یې؟ خپه کېږم خو تا له بزه سمینا نه راوړم، تا له میک اپ سوټ راوړم، تا له بزه میل راوړم، بچیا تا له نور سره راوړم زویا. انا مرګیږي ته تا اینه مدرسه نو وزنه دا چې خپه خپه ناستې څو جوړ تي تا مشره سبا د ته ویما ما ته سپتا وا چې مسافرۍ به دومره ګران کاری زه خو د دې خلکو د سپونو کپړو دوکا کړم ما کم چې په چټای باندې رالو اسپینې کپړې به چولې او خوشبوګانې به لګولې ما وې د سعودي عرب مسافرۍ خو مزیدی او یار مو د خلکو اسمن جامو بشدو مسافر خو د خلکو ژوندۍ تباه کړي. ایوبه خبره دې بالکل ټیک ده او بل دا یې په پاکستان کې به موږ د روژې د میاشتې نه تنګو په وجه د دې چې د پېشمني پاڅېدی پکې او په سعودي عرب کې خو ټول عمر پېشمنی دی. سهار په څلور بجې باندې به کار لځې او چې ایله لیټ شي نو کمپنۍ والې د نه دیاړې هم کټ کوي او دیاړې څه کوي د دیاړې په ځای د نه دوه درې دیاړېنې کټ کوي. دا په کم غم کې اخته یو لیونۍ وکړو دې مسافرۍ ځوانانو دې مسافرۍ نه په محنت او مشقت خلاصېږو. دا سوچ او فکر مه کوئ، ځان به خوار وزار کوي. لکه پسې فورمې راغی لېشې دسلام ده یا اخي وقف یا طول شغل وقف وقف. لا لا دا شیخ څه وایي؟ زه خو نه پوهېږم په دې باندې. یې وایي که نه د دوی په مذهب کې چی او وړی نشته. کار کوئ کار وایي، کار نه کار وباسئ وایي، کار کوئ وایي. ولې دو ته موږ انسانان نه ښکارو؟ نه نه دو انسانان څه پېژني نو. یا کخي انا جلس وانا شوی ډوډۍ انت دغه نه پېژني دو دغه نه پېژني او کار کول غواړي. ايش کخي ابن حلال يلا انا يبغى شغل تاني شيء ما يبغى ما يجلس يلا شغل. يا مولانا انت كخي لي سوا سوا رور وتا لا كخي لي يا اخي يا اخي ما اخي هو شي هر شيء ده سړې موږ له خرازینو بس راځي چې کار کوو. الو السلام علیکم علینا زویا څنګه یې؟ پاپا زه خیم ته به کله راځم بچیا دا خو زما اله ته میاشتې وشوي
او دا وسه پوره خو ما دا ویزه قرضم لانه د ختمه کړی بچا دواره تا کو بچا زر به درځم ها پاپا تا ته ډېر شه دا واغان کو الله پاک ته ډېر شه روپي درکې او سعید بچا دا واغانی کو را تا ها او دادا له موبایل ورک زویا پاپا دادا له موبایل ورک السلام علیکم دادا وعلیکم سلام بچیا تاسو څنګه یې خی خو خیم بچیا خو ته څنګه یې خپل حال ته وایا شکر دې بس وخت پاس کیږي نه بچیا ما ته دا یو خبره کوله مونږ چې ستاسو ویزه د پاره کې پیسې قرض کړی وي هغه کسان بار بار دروازې درازي او تنګي وو نو دا هغه پیسې دې غوړ کړ ډیر خبي ټیک ته دادا خو تا ته پته ده زمونږ د شپږو میاشتو تنخواه چې کومه دا کمپنۍ نیولې او موږ دلته کې پانډیوالې پوری اریان یو او زه به ولی پوره کوشش کوم چې قرضدار له روپۍ در ولېږم ښه بابا تاسو خفه کیږئ مه بابا خو موږ ډېر په مشکلاتو سره مخ یو دلته کې بس ټیک ده بابا الله دې زموږ په حال رحم وکړي نو آمین آمین وعلیکم السلام یشورج به غریبه خورا لزړو چاو دو دا پسوالای مسافر خورا لزړو محمد ستا شهر پولیس مایه جی مشکله بیت مشکله بزوره واره واره بزوره مشکله سیتا پولیس مایه جی پولیس جی شغل بس تانی شای ما یبغا رزق من الله بس انا یبغا شغل بس انا طول شغل سنگه جی طلاق استاد طرف خو مایه جی ستا شهر شغل پولیس مایه جی اینا شغل خلاص کمپلیت بکره روخ مکان بی تانی شغل جدید یا شیخ یا پولیس چوره چوره بچا یا مشره دا سړی خو وایي چې تبدیلي و بل ځای ته وشو او زمونږ د شپږو میاشتو تنخواګانې بند دي چې د دې سره به څه کوو یا وروره خدای پسه وکړي وو دې بدوان نه به خدای هم خلاصوي او هسې نه خلاصیږو دې تر دې دمه مهم خبر دا دی چې سعودي عرب کې ودانۍ ته روان بلډینګ راغورځېدلی چې پکې یو شمېر تنان مړ دي ډېر مزدوران اوس هم د ملبې لاندې دي دژوند ټولو نه ګران دوران مسافری ده پلاران د خپلو بچو د روښانه مستقبل لپاره په کلونو مسافری کوي په مسافرۍ تللي خلکو ډیر قدر کوي دوی د خپل ځوانۍ او د ژوند قرباني ورکړي وي الله پاک دې د مارغانو هم پلاران نه وژني مزید دې قسم ویډیوز کتو لپاره زموږ یوټیوب چینل سواد کیپی کے وائن ضرور سبسکرایب کړئ